زهقت يا زهقت. انا انا ده هتضم رغوصه. بیا دخیر سر شو بیا بدی لارو کسو که سروالی بروالی غلاغانو پسی گرزم نوپ دا همی نظر پا کوکرو لگی دا سو خوشتا نا امنن شورو دا دیخ پلا کورا چوم چه دا روز می لگا خوزی در پا دیکیو داسی چل لکا نا چنان سبا دا دیکو کرونو مان دیر سیوا دی سوک پاکی چوشتی پخی او سوک پاکی داری پر پوسونا پخی دا برا لده رخی پیسی او کی دا با بیا چر تفریق دوزان دا او نو یلی ورا ویم پسار وقتی دا لوکو دیزه کسی که اندار تو شکه زو هو راغلم دا لوکی انځما چې چې په حکم ته سکی دا زه چې نه کنا ما ما خلاص نه او دا پخې کې سن ویل تو هيا نو سم نه دی وندا زو هر خل او دا راشه کتو دیږي پر دې کوسی او کورونه سکے چې لاو د خپل کور نمغلا کړیو اوس کو می خاص په موقع گیر کړی ویم بیا دا غزه ویو چې په هاون را له اسی به سا انزام لګیو او دا سکے چې هغه خزه سره دم غز جبره بیا ما پسی لګیای ورګه چواز کمرتا وندار आवाज ولا ورنه کې ګورې ولی کار بم کې ولا بیا وچ आवाज هم ورکوا یا شمشته شمشته دی خو راشه او چې مخې دا بیا دې څه چغې جوړې کړې څه چل دی مړ تا کور وخت دا ګرځ جبه بار لیستي ترې هاون تو وې تا څه چل کړې دی دا وګوره دا ګرځ په مقه پیراغلم ګین دی یو کوکر نه مم خلاصه کړو ما وې دا سړی غصه می ګر دې دراسه خو په شرمونو شرمې دې څه چل کړې خوري وې وې نور به دې سکیو وې مړه هره په مقه پیراغلم ګین کوکر نه خو خلاصه کړو ما وې سړی وې بار بار غلاګانې کولست خپل کوټ نه شروعات ما چوي زما خپل اټین زیات کما کلو چې سی پتا باندې اړولې مغټي غټي رښتیا بس راغلی وي ما حاجه زما خبر اورا دار وندر مې سي الزام په ما لګي او نو زم دا کو کرین زلیو کنا خو خټه نه و ور کړې ما وړه ما وې چې لګا خټه ولا ور کما راشه کتو دیږي ینتا نور کای مونږ لچ ته لوخي انزلی دی یاره خټه ور کړې چې نن به ور کې یره هو ور د سره ز نور رقلت نه شم کولې زو ور زم را کوټیا غ ما هم اسقال چا غ پاکو وینځما وې زو ور زه ستا مر بخې په دې خپل کې داسې دغه ځبن میلیو راځي چې شوري شوري وکړي اسریم تا ته پته لګی چې دې اوچ مخې ما سره د وخت نه لګی وې دا سات ته کتري دا ځکه لګا 11 ځال لن چې خاپې رکو نيسي او ته دغه غاګا نه کول مې د سره اوچ او ته وای خدای دې سړی نه مخلاص کی مې خزستم روزانا برت ازمرین نو ویلین ریشا نا دا سوی ما بسیر سرانا بریک دی ونی سو بریک وارشل دی لیک کزا بسیتن لارا ما مغانا یو پیانه چه خورا باندوس کا کنا ورے کا خیرا کی بیزو میں سشو بیزو اے بیزو الا روز رازا روزا کنا مڑی خفشی وی سو تا اس بی سو خفا کی گی مانا اے بیزو دا سے کار دی کنا بس بس مڑی اس بی سو ان ٹنگی مچلو کنا وے میں ز ز بچی اس کم کنا او تب مو اس کی رازا رازا نی خو رازا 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 شابه گلی شابه دا هلا چې نن د سکول نه پاتې شوم نو ته ته ګل بجو سره لولې ها ورزم ته چې اوس ګور روان دا تا ته ما سو پیرې ویلې دي چې د دې وګونه زما مکمل پرېز دي الرجی می دتی اتا بار بار برانده کی او باچه نو زمانگم لیک خیال ساتا کن ویم تا تا خفه تا لیورا چه زمان سقازه بیخی نده خواه تر خپل کوټی ما غته گو سون اسقارا او زه ور اسقازې بیخی نه شمل دي او زه که زه ار سر خپل مخه پاکو ما نن دا خبره پرېږده کنا چه دی په خړې او چه تیار ده الله چې تیار ده بس راچو
Ce zi am o scamozama de-a bizuie, măsă. Oh, no! Ia tu, tibule, bă, ce vă dă de hăcătă de rău, ce tare a pus bară la obidulea. Bebe, dă de, dar tu în curde. Păi, tu în curde, ce zi singă gărză, dă-i să vă dăma de-a bizuie, măsă. Da, da, a zis că, ca ruca, bine ca... E, mă la cheie, că nu i-a făzit de dălta. Că te pușa juvartă e chină, o atâmăm ce eu scoapă, de eu mă schie. Haza, haza, haza. Ui, e să vii, îmi dam atât vici mare, ce te iară, că ală de ce vedeți te iară, plăs în tădi sără n-o aspi. Ui, mă, haze, da, zice, de ce tata, hămadă, ce iubie, ta de oabă n-a gărău. Nu. Nu mă avea chede și ce vă dar la bani. Ui, la chină, e să vii, e mă dați zi muci, da, dă-te unii să mă. E mă stat de acolo cutii mă gătă zi niște, ce de ce-ar mă chere cutii mă gătă tine. E cine, e cine, dar nimeni ați mi-ar trebui, mă așa chigi, pe aia că mă da haul din Buda, o să mă da mă gândă, le-aș vă dau cu a păstră atât zi scacu. Păi, e mă da hăbără mi-i bădura, ce mă dizi uite tu e gură, ce da bizu hărță că tu ule de cutii mă gătă atât scacu le da. E mă da hărță i da, e mă ce eu doar nu urem rău alea. E ce azi păram chină, ha, dar mă culi bizu rău că nu vale. Păi stai hăbără mi-e tot lucruri bari, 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 zicea ta hăbării. Mă lăbim, bine, azi mă plin de ceva, ce mă, mă. Ce zice, dărăciu? De ce, ce, nu mă-i dară? Eu bă, trei nu urmă, bravo, alea. Nu, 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 da curza mun mira să sta sulele ha pa zama haun pa barul ke dunia pe su gatle o pa de cur bande tole ulea cu sta haun cu zale de gatle lo tare pe su gatle ei mă die suri tame ce să te ca să stare eu men tam cur ki nati ro mo mal ce te de bel cur acli e mă zlimi o chau te ca de stara mem khaze pa de cur ke da de bizo قدر شتا او زما پکې نشته او نو چې چا کې د قدر زیری دا قدر وی تا خو سر په نشو له کړی دي کته سړی دې چې مخ کې به ما ته نن دا خبره نه کوله یا شمشته شمشته ما ته به وویل دا سره غلط نوم دی ما به وویل دې سر کې لاس چولې یا تو ته به بچی دې سره راځي به ځاګی شوی دا اچ زوت راځه سړی سپ کې ګوري کبیا دا خبره وکړه چې دا به ست په مټو باسه ما اے چاچی په پکې ګم بس اسی به سر ورو جګړ کې काका दा चाची संभाल का जबरदस्त जबरदस्त ओए वही ता तमाशा फिर भी चिप जल से राजा वाखला پاسه باندې وانه خزه دا کېړه را دی خو کدی خو بودی وای ځان دې خپل دی خو دا خزه نن سبا دا خاوندان خو دا قدر عزت کینا وای را پاسه را پاسه د سور د باچونه شي په مکه ته سړی وی کنه په مدې خزه مات نن دا خبرې نه کولی او نشه په علاج نه په غیرت پری خوستل کیږي د نشې سړی د بچو بچی زندگی استاد لا څه تو ګوره دا خبر خوستا سو عادت یا تو تی ګول بچی و هم داس کارو کا فل تک کی دا او زتا نه چی راو لا ها خلاص خلاص اره راز رو خج راز رو خج رو خج رو دانګ رو دانګ کنه شابه شابه یا الله کی نه کړو ته کیګه مکنه چی او بچی اله دا خیر چیر تو اچو چیر تو اچو پاسه پاسه هم ته دغه پاسه کنا پنګ لمه ټونګي بره چلے کنا دا والا خورا پاسه پاسه سي کینا کنا وان شاب شاب ګولي شاب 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 خورا هم دا والا راشه تم راشه دل تکینا خویا دادا سکرا شم شته ولی ستاسو خپل کټ نشته چې دلته کېنې سترینه بی بی مکه وشي کېږي ځه دا مې مرګرې دي ای دا واخله او چې څه سره پیالې هم دلې راوړم چا چې بي دا دا څه خاصته اوس پیږي ته چې پیالې ولې راوړې زمونږ د چای نه ورته چای اچي خو ځه ای دا وال د چاچی د لاس د چای دې اوس کې چې نارنګ لیک سوري شي دا تر زوی مې دي ځه بی بی بس مونږ کې اسکو ها زګه تاسو کارون مارونه کوي د دې شاتې راغلې ما دا ډیره دغه چې کله ما چې ری په کړه تاسو په سونه خبرې کوي وای بس او چې بغز دین ملي په اړه خبرې کوي خو یا اځې به ځکه کله ما کوي بس رو خجل دا زما چې چې زو ورځه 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 ها شابه ولا خرا خرا شابه خرا ولا کنه ته ولي خپې اسی به سمه خپې دا کار کوم کنه ودي بالغ ده دا یکدم دا ته خرا او زه خپل چی اسکم خیر دې خیر دې تر زویا فرا نه چی مو سره فرا چنی دې کس دې مالې مم سین را دي زبل چې نه شور خم خیر دې بيزو دا ولا چې نه شورم فرا
هلا خطم ياكلوا له خروش رابع ها طيب اظن خبكوما ايو سيز بلد نخبكوما ده خيرا ديش عدو تما اقل خولي ده ها او نو لو قولك انا اخبال خراك المنطة نرى تاني يمي لا شكربوك انا ساسي كلب بوزم كنا بازارنا بخير دي ديلا كازري مازري رسر ولم خا او امي تدي موها يا خا تيب شورا دورة زمانة تيم بيوسكا ها كينا تكينا شادورة ذا هلا بريك هلا السلام عليكم ماما سلام ماما يو دري غازري راكا او مطر را لواشو گوتي شابا بيزومي اوگيدا او نو ده خيره ده غازرو الوا ولا پخوما وراكو بكو هو وراكيننو وراكو لي لقيدان نار دچي بيزو اي بيزو خبكي گما خا سين لوان کوم ده بازار او کنه ماما ډیر او چشې ودا ګورا د بازار سید د باندې کومه مړی او کنه د سعودي افریقا څنګه کې د بسیا سره ما منډې ودی والی خابېزو شابه کنه ماما د سونو ټیم دی واغښته ها اره شابه ماما بیا به خبرې کو شابه کومه ده انا لوکه سی ونه ماما راکه بچی دا د خپلخه زمانو روپیا سی کیږي نه نه بس مزه خاله بس لار راکا بیپ هان اخواشا بس هان بیپ بیپ انا ور لرکا ارسمي ولا رولن خا ورغدا سيكل تروما يا الله خير رونا غورزيغي رونا غورزيغي ورغ وي وي بي بي انا صبروك كان ملي سما نواري كانن زي بقلار كوزومو تنواري كي دو غور منا زما دا سيتر كم زي كي خور كلو نقص رازا رازا شي ممول باندي خرم رازا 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 خا دلتا كيلو اوه دا ټول غازرې په خروخه چې مړل شي رازا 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 هلا رازا دی خو کینا راخه جناب ولا شادو شادو ولا شادو ته اسې بيسا دومره تنګول کې دا وله دا له می خو کلی غازرې وروړي ولا خورا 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 ممه تاسو کار وکړه زويما چې دې غازرونه ولا سم خو کلی الوا په حکمو منو الوا بسوک پخلو انا استعملو دا الوا چل ورزی کنا انا اواز کوم دا چاچی اے چاچی راش کنا وای تو کی کنا بچی داسی چلی دی جوړی کړی دی اے چاچی دا شکار دی کنا ما وی دی خو کی نه کنا زویم کنا ویم دا گازرې میروړی دی کنا الوا سره نه پخا کخ پولی زویم اوخرمه زما شادو بم اوخري او استاذ وی بم اوخري خا وای چاچی ستان زار چاچی کان قربان ویم چې سنگره اغه حساب بکیږي وا وا تو تی ګل بچی ولی دا زر ته کور کې رخ کلم چې ته چاچی ته چغه وې مړی بیبی دا شکار دی کنا چاچی له سم خو کلی چلی ورزی دا گازرو دا الوا زویم چې الوا را نه پخا کی او اغه ورزی زه سید ورته وای او نو چاچی الوا برابر په حق کنه ها وای چې څنګه ته وې یو خو اند دې پر لګ سودار چې اگر اولی یو څه څه سودا اور صبر اولم وای بس یو 15 کیلو خشتہ فیرا واخلا او یو 15 کیلو سر خشتہ چینی را واخلا او 15 کیلو کفرا او 8 کیلو چواری او شمشته زه دونه قمق لنیما چې تا ورته دونه سیاد کو یو پوټی شان پیو چینی پکې لګي چې تا ورته دونه یاد کړ یا بچي دام د هاون چان غلې دا او ری دا ارس د پټي دام 420 سره
خو سوال به نه کوم یا الله ما مافي دا زما سوچ ته څنګه راغله یا الله تو بخوده تو افرین زیا اسنا خبرې ما وره دي او سوال خشې نه دي او تو خرو رمټي ځوان جانې الله پاک لاک لاک شکر دي چرته مزدوري کوا او په سوال سره بدی ښکاری او کم سره چې سوال کوي په هغه جان کې په مخ پسې غوښني تشړو کې بي یا الله توبه خدا توبه یا الله ما معاف کړي خدای دې نه کړي الله مې دې وساتي دې مې بابا ان شاء الله د نن نه پس نه خو کولی حلال مزدوري کوم ورکوټ کاروبار ځل شروع کوم سبا کوم زه ټیک شو دا توب کوا یا الله توبه یا الله ما معاف کړي یا الله ما معاف کړي بیا به داسې سوچم نه کوم ان شاء الله الا ما شومانو ګلالو شبکه شبکه په 50 روپیه چپسو شبکه الا دا له کول تر سکول چپسي په 50 روپیه ټیګر بسکټ باندې بیا راولم شبه الا دا لیک پاتې دي